د لوی سپېڅلي الله تعالی په نامه ستړي مه شئ په خیر راغلئ لمر ماښام خپرونه ته د هیله چې ښه اوسئ زه میوند اقبال یم نو برخه د روغتیا برخه ده روغتیا په برخه کې را سره د جهاز اعظمي متخصص او همداراز داخلي ډاکټر ښاغلی منیر احمد کریمي را سره خپرونه کې ده ډاکټر صاحب محترم ستړي مه شئ په خیر راغلئ خپرونه ته ډېره مننه اقبال صاحب تاسو ته سلامونه ستاسو محترم تخنیکي همکارانو ته او د لمر ماښام ښایسته خپرونې ګرانو لیدونکو ته زه احترامات تقدیموم ژوندی اوسئ قدرمنو هېوادوالو نننۍ خپرونې بحث مو د ستوني درد په اړه باندې ده دا چې هوا هم سړه شوې ده او ډېره آلوده هم ده او په دې وخت کې په هر کور کې دوه او درې خامخا مریضان دي نو څه باید وکړو او دا ناروغي څنګه منتقل کیږي یا مثال څنګه کولی شو چې له دې نه ځان وژغورو د په همدغه اساس ډاکټر صاحب را سره خپرونه کې ده ډاکټر صاحب محترم در څه مخکې غواړم وپوښتم چې آیا یخه هوا هم تاثیرات لري په ستوني باندې بسم الله الرحمن الرحیم یخه هوا یو هغه عمده دلایلو د ستوني درد ده چې له بده مرغه کله چې ژمی راځي یخه هوا وي نو دا مریضان موږ که په شفاخانو په کلینیکو کې سخته ډېرېږي یعنې دا دواړه اوږه په اوږه دي یخه هوا او ستوني درد خور ورور مونږ چې ورته وایو خور ورور د اوږه په اوږه دي همیش دا مشکلات په ژمي کې مونږ وطنوال ته پیدا کېږي خو یخ هوا چون بعضې دلایل لري چې ولې دا حالت پیدا کېږي یوه خو هوا وچه وي دغه یخ هوا چې تنفس کوو یو عمده دلیل دا ده دوم دلیل د هوا ککړتیا ده دریم دلیل هغه اشخاص او هغه وطنوال چې سموکینګ کوي یا سګرټ کوي او بل دا چې موږ په یخ هوا کې ماسک نه استفاده نه کوو دغه عمده دلایل دي چې په یخ هوا کې باعث ده کېږي چې ستوني درد پیدا شي خیر اوسئ ستوني درد باندې څه پوه شو چې ستوني درد باندې اخته شوي یو علایم یې داسې کوم علایم داسې خاص علایم یې کوم دي یو لوکل دی یو جنرال دی لوکل هغه وخت ستانه په ستوني کې موږ احساس ناراحتي کوو مثلا اوبه تېروئ نو څو احساس درد کوو یا هم او کله چې دا بیا پیشرفته کېږي تبه ځان درد او کسالت رینینوز ورته وایي چې له پزې نه افرازات راځي ورسره ټوخی پیدا کېږي دغه حالت دي چې نمایندګي ده کوي چې دا مرض موږ ته پیدا شوی دا څومره وخت نیسي ډاکټر صاحب که چېرته کوم موده چې دا لري د دې مودې نه چې زیات شي یعنې موږ ورته د ځینې نور نومونه هم اخلو چې کیدای شي دا بیا په هغه مرض باندې تبدیل شي دا خپله د ستوني درد څومره وخت نیسي معمولا له څو ورځو نه تر هفته دوام کوي کله چې له هفتې نه ډېر شي دا نو بیا کرونیک حالت ته ځي یعنې هغه شدید حالت ده او که له ورځو نه تر هفتې پورې دوام وکړي دغه حالت کې موږ زیاتر که چیرته مریضان تبه او ځان درد ونه لري دوی ته موږ توصیه نه کوو چې دوی دوا نه استفاده وکړي ښه لاره یې همدا ده چې دوی له ګرمو مایعاتو استفاده وکړي استراحت وکړي ورسره ښه خواړه وخوري که چیرته دغه حالت ډیریږي او دا تحمل نشي کولی هغه حالت ده چې یعنې هفتې نه ډیریږي نو حتما باید ډاکټر وویني ډاکټر ته ورسي ډاکټر محترم که چېرته ځینې هېوادوال زموږ په کلیو بانډونو کې دي یعنې معاینه خانه کلینیک ډاکټر به یو څه مسافه ولري دا هم کسل ده دا هم په داسې حالت کې نه ده چې پورته شي ولاړ شي ډاکټره پورې کورنۍ درملې کورنۍ وقایې هم شته بلکل کورنۍ ښه کار په کور کې دا ده چې نانا او مالګه په اوبو کې واچول شي چې جوش ګیلاس اوبه او د ګیلاس سر پټ سي تر هغه وخته چې د اوبه یخې سي په د دې غرغره وکړي دا ډېر ښه کار ده نانا او مالګه چې اوبه شیرګرمې سي هغه وخت کې د بیا کلي یا غرغره وکړي دوم ښه کار دا ده چې لیمو او اصل چای د یو ځای سي له ده نه استفاده وکړي او له غوړو نه دې پرهیز وکړي له ډېر یخ شیانو دې پرهیز وکړي او کوشش دې همیش په ده وکړي چې د خپل خوله ته یو رومال یا ماسک یو شی وکاروي چې یخ هوا تنفس نشي چې کوم د لپاره کومه غشا چې په ستوني کې د هر کله چې دا وچیږي د یخ هوا له وجې نه نو دغه بیا خپل ته تخریش پیدا کېږي ټوخی ورته پیدا کېږي نو که چیرته د یخې هوا د ننوتلو نه جلوګیري وسي دا مشکل ډېر زیات ورته کمیږي او بل دغه مشکل همدغه خلکو کوي چې له خولې لارې تنفس کوي معمولا پزه د لپاره د چې باید تنفس وسی بعضې دوستان عادت لري یا پزې کې یو مشکل لري چې له پزې نه تنفس نسی کوی نو د پزې مشکل که حل سي او له پزې نه تنفس وسي خپله پزه فطرتا داسې ده چې هغه هوا تصفیه کوي فلتر کوي او یخ هوا په ګرمه هوا تبدیلوي او شش ته ورلیږي که چېرته هغه ملګري چې
له خولې نه تنفس کوي نو هغوی ته بیخي ضروري ده چې هغوی یو رومال یا ماسک یو شی وکاروي چې یخ هوا ستوني ته یا ششتی ورنسي. ځینې ملګري دي کیدای شي دا یو څه جالبه هم وي ډېری هیوادوالو ته کیدای شي ډېری به داسې ملګري لري په دې یخ هوا کې چې کله ویده کېږي نو دغو نه سر یې له بړستنې راویستلی بیا له سږمې نه زیات په خولې نفس کش کېږي همداسې هغه همداسې بیا یې لږ راګې خرېږي چې بغل بغل کسان ډېر سره فاضیاتي یعنې هغوی ته هم دا ډېره مشکله ده هغوی زر کیدای شي په دې ناروغۍ باندې اخته شي او دا ساري ده ډاکټر صاحب؟ ساري ده مطلق ساري ده یعنې دغه لپاره باید موږ همیش لاسونه ومینځو او تر حده امکانه پورې کوشش په دې وسي چې لاس په سترګو په خوله ونه وهو که یې وهو هم باید مینځلي وي او دغه د خورخور موضوع هغه دوستان چې وزن یې ډېر وي دا مشکل وشکه ډېر وي چې که وزن کم کړي دا مشکل به هم حل سي. ما ته ولې برګې راګوري وای بس نه ماشاءالله وزن فټ ده نو دغه دوستان دی د خوب وخت کې هم کولی شي چې یو رومال دستمال یو شی له خولې د ماسک په شکل ډېر داسې ډبله تیکه نه وي چې اکسیجن کم سي یو نرۍ تیکه له خولې نه تاو کړي د سره هم استراحت کولی شي مشکل نشته انشاءالله. کولی شي چې همدغه خپله د ماکسونه چې دي همدغه نه له دو سره هم کولی شي چې استراحت وکړي که یې زړه په تنګېږي. کوم عمره کسانو ته دا ناروغي ډېره خطرناکه تمامېدی شي او باید ډېر زیات پام وکړي ځان ته؟ معمولا په دغه موسم کې ماشومان ډېر په د حالت دوچار کېږي چې هغوی نسي کولی چې خپل ځان ساتنه وکړي او هغه چې اولډ ایج هغه کسان چې سن یې بیخي لږ زره ډېر وي پورته له 50 شپېتو دغه دوه اشخاص لږ زره زیات موجي دغه مرض ته دي له ده نه ایده په متوسط کوم خلک چې دي هغوی بیا لږ څه دغه دفاعي سیستم هم لږ څه فعاله وي او نظر په ماشومانو غټانو نو ماشومان او عام اصطلاح سپین ګیري دغه لږ څه ځوروي. خیر اوسئ کور ودان ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه چې راغلئ خپرونې ته سلامت ژوندی اوسئ خیر اوسئ. ډاکټر صاحب منیر کریمي ورسره خپرونه کې چې د ستوني درد په اړه مو سره بحث درلوده هغه هیوادوال چې دا ستونزه لري نو کولی شي که چېرته دا خپرونه ترې پاتې وي د یوټیوب له لارې انسټاګرام فیسبوک له لارې هم خپرونه وڅاري او کورنۍ ته یو پیغام ډاکټر صاحب د ورورولۍ په حساب ماشوم هم که کوټه کې ګرمه کوټه کې وي نو هڅه مه کوئ چې دې کوټې نه بلې کوټې ته په سړه هوا یو تبدیله کړئ دا هم ډېر زر کولی شي چې ماشوم ونیسي نو ټول ماشاءالله تجربه کار زه دا عمل لرو باید له ده هم بېرته راګرځو خپرونې ته.